ټولو میلمنو ته هرکلی سړی مشه ټیم ډېر نه خلم غزل در رسوم چې خبره د پښتو او یا د ننګ شي چې خبره د پښتو او یا د ننګ شي په غوږو مې د خوشحال د تورې شړنګ شي چې خبره د پښتو او یا د ننګ شي په غوږو مې د خوشحال د تورې شړنګ شي او نننی پښتون پکار لکه خوشحال دی نننی پښتون پکار لکه خوشحال دی چې د ظلم هر نظام سره په جنگ شي او دا خو ویش د قسمتونو د نادانه دا خو ویش د قسمتونو د نادانه محبت کې څوک باچا او څوک ملنګ شي او د رباب پشان آهنګ لري گفتار کې د رباب پشان آهنګ لري گفتار کې څه گفت یې له خولې وځي جل ترنګ شي او محبت خو ضمانت د زندګۍ دی محبت خو ضمانت د زندګۍ دی چې بې مینې وي هغه زړه لکه سنګ شي او باور صاحب شعر ده چې د رب د رضا تاج د چا په سر شي چې د رب د رضا تاج د چا په سر شي بې له ملکه بې له تخته به اورنګ شي او مکتارز ده چې زړه په زور اوړي وکار نه او دا وایي زړه په زور اوړي وکار نه او دا وایي مړه دا خو مې په تا باندې کلنګ شي غزل عرض ده چې دستا عجب حسن ته ګورم حیرانۍ کې یمه دستا عجب حسن ته ګورم حیرانۍ کې یمه بیخي ورک شوی د خیالونو دنیاګۍ کې یمه مننه شعر ده چې ستا د امام بڼو په اقتدا روان یم ستا د امام بڼو په اقتدا روان یم د ستا د ورځو اشارو په نګرانۍ کې یمه مننه شعر ده چې ستا د امام بڼو په اقتدا روان یم د ستا د ورځو اشارو په نګرانۍ کې یمه او شعر ده چې په ازادۍ کې هم د زړه کیسه کولی نشم په ازادۍ کې هم د زړه کیسه کولی نشم آزاد یم بیا هم په سلګو د ازادۍ کې یمه او مننه شعر ده چې حسینه رستو مخنیوی د مینې ما وګڼي حسینه رستو مخنیوی د مینې ما وګڼي ځکه مدام د مین زړه په غلامۍ کې یمه او مننه ته که څه نه وایي لوبان دې ورته ډېر څه وایي ته که څه نه وایي لوبان دې ورته ډېر څه وایي زه ستا د شونډو شرمېدونکې خاموشۍ کې یمه مننه او شعر ده چې نن خو بیخي د پاگل زړه په سر اخیستی یمه نن خو بیخي د پاگل زړه په سر اخیستی یمه نن خو بیخي د چالېدو ته بې صبرۍ کې یمه او مننه شعر ده چې دلته کې وینه سکي زما هلته مې مینه وجني دلته کې وینه سکي زما هلته مې مینه وجني نو څنګه ووایم پښتون چې خپلواکۍ کې یمه مننه تاسو په اجازت کوي غزل بل عرض کوم مننه دلته کې وینه سکي زما هلته مې مینه وجني دلته کې وینه سکي زما هلته مې مینه وجني نو څنګه ووایم پښتون چې خپلواکۍ کې یمه مننه یو غزل عرض کوم چې ما ته خپل ځان په نظر نه رځي پناه غوندې یم ما ته خپل ځان په نظر نه رځي پناه غوندې یم په بېخودۍ کې د مجنون نه هم سوا غوندې یم مننه او شعر ده چې ما نه یو وخت کې د چا سترګې په بڼو درنې دي ما نه یو وخت کې د چا سترګې په بڼو درنې دي عجب کمال دی نن پردي وجود کې سا غوندې یم او شعر ده چې په خپل رغلی نیت مې ژبه بیخي خوځ نه کوي په خپل رغلی نیت مې ژبه بیخي خوځ نه کوي وصال کې ورک یم بیخوده په هوا غوندې یم او مننه شعر ده چې زه بعضې زړونو ته راحت هم په ټپه رسوم زه بعضې زړونو ته راحت هم په ټپه رسوم بې ځایه نه یم د پرهر زړونو دوا غوندې یم او زه د خپل طبیعت غلام یم خپله خوښه کوم زه د خپل طبیعت غلام یم خپله خوښه کوم بیخي دې نه ساتي څوک کار په ما انا غوندې یم او مننه ویل یې هر چا سره دې نه منم خندا دغسې ویل یې هر چا سره دې نه منم خندا دغسې ځکه په جوړ محفل کې ځان ته یم تنها غوندې یم او د ګونګه ژبه مې اکثر پکې ګویا شي ځکه
د ګونګه ژبه مې اکثر پکې ګویا شي ځکه الیاس پښتون په خمري مقام شهدا غوندې یم. مننه ډېره. شعرونه دي چې هم به پښتو کوو، هم به پښتو وایو، پښتو به کوو، په محبت کې ننګیالي به اوسو. هم به پښتو وایو، پښتو به کوو، په محبت کې ننګیالي به اوسو. د چا په کار کې به هیڅ کار نه ساتو، د چا په کار کې به هیڅ کار نه ساتو. مونږ په خپل کار کې بریالي به اوسو. او مننه. د چا په کار کې به هیڅ کار نه ساتو، مونږ په خپل کار کې بریالي به اوسو. او چرته د امن یا د جنگ کیسه شي، چرته د امن یا د جنگ کیسه شي، شاته به نه ګورو سړي به اوسو. مهرباني. یو غزل ده چې په زندګۍ مې بروسه وه خو بس اومې بایله، په زندګۍ مې بروسه وه خو بس اومې بایله، زما په سا کې هم هغه وه خو بس اومې بایله. او صدا غربت، صدا نفرت، صدا انا د لاسه، صدا غربت، صدا نفرت، صدا انا د لاسه، زمونږ رشته د روح رشته وه خو بس اومې بایله. مهرباني. او د چا د پاره چې مې لس کاله خواري کړې وه، د چا د پاره چې مې لس کاله خواري کړې وه، هغه مې ورد و وظیفه وه خو بس اومې بایله. او مننه. د پښتنو خر یو صفت پکې ښکاره ښکارو، د پښتنو خر یو صفت پکې ښکاره ښکارو، د ننګ او پت یو نمونه وه خو بس اومې بایله. او د ډېره وخته ور روان ومه ور ورسېدم، د ډېره وخته ور روان ومه ور ورسېدم، نن د سپوږمۍ خوا کې مې شپه وه خو بس اومې بایله. مننه. د ډېره وخته ور روان ومه ور ورسېدم، نن د سپوږمۍ خوا کې مې شپه وه خو بس اومې بایله. اخري شعر ده چې ستا د قسم وي چې مې څومره درته ونه جړل، ستا د قسم وي چې مې څومره درته ونه جړل، د ګلفام دغه یو سره وه خو بس اومې بایله. مهرباني.